دوستان راځو په دې باندې غږیږو چې جیمیل څنګه جوړیږي. دلته ولیکئ څه create gmail account دا لومړی دا به انتخاب کړئ. را به په create gmail account باندې به کلیک کړئ. خو د دې نه هم بهتر آپشن دغه دویم ده، دې باندې به کلیک کړئ. دلته به راځئ for myself لپاره به انتخابوئ. دلته راځئ مثال یو نوم به لیکئ چې مثال په توګه زه لیکمه چې first name مثال په توګه زه ورته کومه چې زکی. last name مثال ورکوم افغان. تاریخ تولد څه کوم ده یعنې پیدایش تاریخ. کوشش وکړئ تاریخ همیشه یا داسې یو تاریخ وي چې ستاسو خپل تاریخ وي چې په آینده کې که پاسورډ مو هیر سي ایمیل مو مشکلات پیدا کړي په دې باندې ریکور کوئ. نو موږ تاسو زه به هم اول 1990 به انتخاب کوم. د افغانانو خو ټول اول ده. په دې کې بیا میل انتخاب کوم. بیا دلته ایمیل ورته لیکم مثال په توګه ATX. نن سبا د ځوانانو دا شعار ده ATX. مثال په توګه زکی افغان 2024 دا ورته انتخاب کوئ. دا مې ایمیل سو. دلته ورته پاسورډ ورته ورکوم. مثال په توګه دا مې یو پاسورډ ورته ورکړه. بیا نیکسټ. پاسورډ مې باید لږ اوږد وي. پاسورډ سیف کړئ. دلته به ریکور ایمیل اچول کېږي. ریکور ایمیل یعنې که ستاسو دغه اوسنی ایمیل چېرې بند سي بیا تاسو کولی سئ دلته یو ایمیل واچوئ چې په طریقه باندې وکولی سئ خپل ایمیل خلاص کړئ. خو زه وایم چې نه دې نه فی الحال تېر یو نو دا سکپ کوم. دلته افغانستان ورته انتخابوم. دلته نمبر اچوم. مثلا نمبر اچوم زه هغې نه وروسته بیا کوډ درته راځي. ښه خبره نه ده خپل نمبر واچوئ دا نه کوډ راځي کوډ به پکې اچوئ چې ایمیل کې مو کوډ واوسېږي په آینده کې کولی سئ هغه ایمیل بیا بیرته ریکور کړئ ځان ته. اوس لپاره زه دا هم سکپ کوم. نو دا نیمه ایمیل سو. نیکسټ مې کړه. راځم او دا یعنې اګري کوم. اګري مې چې وکړ دې ته به منتظره سئ. دا د ایمیل خلاص سو. زکي افغان په نوم باندې. مننه دوستانو.